بسم الله الرحمن الرحیم تیر ورځ موږ تاسو په سمو سوته باندې خبرې کړو دي په اف کې په اپریټر باندې نن موږ په لاجیکل اپریټر باندې خبرې کوو چې لاجیکل اپریټر موږ سره درې دانی دي ها کمپاؤنڈ کنډکشن دي ته لاجیکل اپریټر وایو نه لاجیکل اپریټر څو دانی دي موږ سره درې دانی دي یو اینڈ دا یو آر دا او بل ناٹ دا لکه مثلا اوس ګوره زه راځم دلته څه کوم څه وکم چرته واخله اول کوم ډیر کلاس ته خا یس او راخلو کنټرول ان صفانه وکړو بیسکس سټرکچر جوړو دی په هاشینګ کلود آی او سټریم او راځو مرتلانه دي کوم چې سره یوزینګ نیم او سپیس سر اس ٹی ڈی او مین فنکشن جوړو کوس خلاص او راځو دلته دینو سره کوس کارت کوس پن او کنټرول اس فایل سبته یو نوم ورکو او راځو دلته سو ورته لیکم لیکم اوس سو شرطونه ورکوم سو کوم سو شرطه ورکوم کنه ورکوم زه اول سمپل رقم دلته اینڈ اے کاما بی کاما سی یا اینڈ اے او بی خلاص سینو ورته لیکم اے از ایکوال ٹو 500 صحیح ده او بل چې شو بی از ایکوال ٹو شل صحیح ده اوس راځو ورته ایم اف کچیره قوس خلاص ورته ایم کچیره اے مساوی و د 500 سره اینڈ او بی مساوی و د 100 سره پوه شو دوه شرط شول خلاص نور تایم سی آوٹ مونگ تا آوٹ پوٹ راکا میسیج راکا سا میسیج راکا نور تایم دیو آئی چه سو شای ویلکم سو شای ویلکم ایلس کانا او یا سی آوٹ آوٹ پوٹ راکا ہو پیچه سو شای نانی گول با یو شای اولی که دی کنڈیشن کی دیشن اوز کزاران کم میسیج کی بما تسر آکی سوارا کی میسج سی آؤٹ کی وسا ولی ولی با گوڈ پائی دلی نہیں سلا اچار تا ویل کم نہیں نو بیا مستاز خو سیدہ ویل کم اللہ راضی حال خو ویل کم را جلد پنزو سر اے مساوی دے او دن تبی آگلا دم سا سننا پی مشکل نہیں ہو برس ویل کم را جلد گوڈ بیر بالکل صحیح خبر مو کړه دا به مونږ ته آؤٹ پټ کې میسج راکړي ګډ بای ښه ځکه دلته ما ورته ویلي په هغه صورت کې اے چک کا که اے کې 500 ول او په بی کې لاس ول که چیرې په اے کې 500 ول او په بی کې لاس ول نو مونږ ته میسج کې آؤٹ پټ راکړي چې ویلکم او کنه و بیا وایي چې ګډ بای نو اوس کنډیشن دواړه شرطونه غلط دي ښه ځکه دواړه یو قوس کې دي مکمل کړه کان کومې سوائی گوڑ بائی سیف اس دا ممکن دے شی پہ یو وقت کے دری شرط ہو لگو سلور شرط ہو لگو پینز کنڈیشن ہو بڑھو اس فرض مثالا ذرا ازم گو رہا استاد خبر رکھ کرنا اللہ ہم نے گفتی ایک چیر تا مساوی ہو دا پندو سر دا کنڈیشن استاد خالصی ہو کرنا مرتو میرے تنا خدا نا دا کنا او میں مرتو میری دی چی بی مساوی ہو دا لاسو سر استاد پہ یو وقت کنی ملی استاد دا خبر رکھ کچته ځان ځان تاسو سره ځان ځان نه کی بیا مې دا چې ورکو دا بیا ځان او ځان ځان ته کوم ویلې دي مخکې او مونږ ګورم مونږ ته لري کچېره 1 500 ول او په بی کې لاس ول بیا دې کارو کنه ول بیا مکه ورته مې ویلې کار بیا دا کار مو اوس ګورم زه راځم فرض مثال دا رخلو انتخابو ما او دا ټول ختمو ما صحیح شو زه راځم ورته لیکم چې څه شي سترنګ نیم چی شه؟ نیم او رازم دیگه ما چه سه شه؟ سترنگ جاب او طریقه ما چه سترنگ سرد صحیح شو؟ دادا ورطا مدیش او ورطا او اول ورطا هم چه سی این پر دا وقتی سی این اول دا سی اوٹ آن پر وقتی ورطا او دیوائی چه انتر یور نیم تا دی سو که؟ نوم دا وریکا دا دینا ورستا سی این این پورتا واقعی دا چالا پارا دا
name da para da gana urus siyaut output de work to de wai je se shay enter your job say sho awladin urus ta ta ma je so ka cn input wa ta da cha da para da job da para awladin urus ta siyaut output de work to de wai je se shay enter your salary What about message in CN input واخلا دا چا دا پارا؟ سلری دا پارا دا دین او روستا چکل دا کار وشو او سور تایم کچیری دا نفر وزیفه کو کو اشپزو سعیدا کاشپزو ماشی ورطا دو چنده کوا کاشپزو ماسی سونه کوا دو برا برا کوا نورتا کندیشن دار کم اف کچیری جاب مساویو دا چا سرا؟ خوکس سو کا سی آوٹ آوٹ پوٹ ورکا چیش آوٹ پوٹ ورکا باک سلاش این او بیا ہم باک سلاش این او بیا ورطا ہوا ہے بخط علان دے سایدہ ورطا ہوا ہے چی یو آر نیو سیلری سایدہ ستانہ ہوا ہے ماش سونہ دا سونہ دا ورطا آوٹ پوٹ ورکا چی سیلری جمع سیلری سایشو او اس گورو دا کمپائل آورن دلتا مشکل اور بھائی گوگر ڈبل آگا نا ایکسٹرکشن آپریٹر ہاں اور سر آج بتاتے ہیں انٹر یور نیم نم چی شیدہ بھائی نم خان جاب سکارا دادا تو خوشحال کو ماشی سونا پنزو بھی زارا سو سو دیتا بھائی سے نوے ماشی سیدہ کنا ڈبل ایتے کنا تمہاری نیا دیکھ رہا تو پاس لازا دیکھ رہا گرے دو چند سا خود دو چند رہا پنزو بھی زارا جمع کئی کنا اس گورا دے آشپس ماش با جمع کئی خواہ ذرا زما بلال بغگ نے کئی خواہ لیکو قدیر قدیر سکارا دا کوکنا ماش دا پینزو رو پائی سو شو صحیح شو کنا پینزو پینزو پانزو پینزو پانزو تیر کنا کئی گی یو یو سو کئی گی یو یو سو کئی گی یو یو با یولس کیگی سو کوئی چیو جمع ہے کی یولس کیگی یاو صحیح دا کرا یو بل روچم سو کیگی جمع ہے کا بس دادا جمع ہے یو یو سو چھو جمع ہے چی چی چھو خو یاو میں بل روچم کرا یو یو سو چھو سن تو دیری دو سر یو جمع لس کیگی خان دو یو دو سو کیگی یاو یو دو یو جمع دو یو یو چھو یاو دو یو دو دو لس چی جمع ہے کی خویا او جواب دو دولس پیشه اوس ګوره دام سیدا کنه اوس کوم مشکل خو نه لري اوس ګوره دا زور تری په نو ما عرفات دا سیدا عرفات کو په ما شخلی دو روپے او اضافه کاری اضافه کاری او ما شله دو روپے سیدا کنه دو چر جواب ده پیشو ودا اوس مشکل لا خو دو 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 کی کنه کی چې ډبل شي استاد دو چې ډبل شي خو دو ته ډبل شي کنه ډبل سادو نا کی کتبا وشکی کی وزا سادو نا کل کا ایسی ٹا بس لگی کی آن دے استاز سیلوری دبا دا چیتا جمع شکل سایشو کانا داول دے سکی گی ہاں داول سکر لانجا دا کانا کانا دا داوائی دا جنجال دا کانا دا دسی وائی مونگ دا سالاری دا بارا ویریبل سٹرنگ آخیستے سٹرنگ چی دا جمع گورا دو خاصی تا لری یادو ساتے یو کنکٹینیٹ کی دی تسوائی دیا مریتا کنکٹینیشن یو ځای کولو ته چی ویل کیږي کنکټینیټ پوه شوې جمع دو خاصیت لري کنکټینیټ هم کوي او ایډیشن هم کوي یعنی یو ځای کوي سره او څه کولای شي جمع کوي سره دلته یو ځای کړل ولی یو ځای کړل چې کمپیوټر فکر کوي چې دغه دوه چې دي دا حروف دي ځکه دلته ماته د ټایپ ورته سترنګ نیولای ښه سٹرنگ یا حروف جمع کی گئی نہیں یوزائی کی دلائی شی خواہ ایکس جمع وائی ایکس وائی نو آغا ساری خودن کی گئی جمع کی گئی نا نو دل تا چیدہ پا دیز ہے کہ دو ایم دوی سارا یوزائی کئی کنکیٹینیٹ کئی خواہ جمع کئی نا نو زبا دا دیر ٹائپ سارا کم تا خرم یا انٹیجر یا ڈبل یا رقم تا چیوی خواہ آدھا دونو نوے گا رقم اس کم مشکل نشتا خبر زمان کو کنڈیشن کے بعد اس رازو بیرتا خواہ نا دا خو بی بی نه دا کنه دا خو بل شي نه دا ټایپ دې انټونیو واس کلاس
وی ویګم چې ان ټایپ نشته کوم مشکل نشته دا فال چې موږ ټایپ نه مشخص کړی به دا کار کی اوس ګوره انټر یور نیم نو مور طریقه مچ څه شي نه فرهاد چی شي دا فرهاد وای کوکتا ورته ما شه دا 250 سره سونه سونه شو ما شه صحیح نه نو دا اوس انصاف نه دا ما شه به لغنم جګدا بیا مورته اضافه کوي زم چې کوکتا اضافه کا خور کوکتا مکه وا چار سره کوکو ورته اضافه کا هغه کوکتا چې ماشه له 500 زره نه کمی دوچن کوي ورسته دې په خبره باندې چیرې نفر کوکو او ماشم له 500 زره نه کم وبیا دوچن کوي می نو زه دوه شرط لرم نو دا د اند سره دا شرط کمباین کوم ورته اف کا چیرې وظیفه د کوک سره شوله وظیفه یې څه ولا کوک سره کوک وا او بل څه یو سلری سالاری پینزر پورې هم څنګه تاسو خوشاله اند او سالاری څه شی و لیس دین دا لیس دین د ګریټر دین لیس دین که چیرې وظیفه آشپز و ماشه کم و در 5000 نه بیا زیات کته نه میو څه خوښه نه ورسه ورسه خسه او نه می پوښوي تاسو کو څه تم ویل کې چې جاب کو کنه او په صورت کې دی هر کو کې چې آشپز تنخواه له 2000 سره کم یو ته جګه کنه نور ته او اوس راځو زه خیر وبې راځو دا رخل رم کو فالو په نوې پیل سې د پر خیر ځان ما جګه ها زه هم نه دی ورته چې دې نه ما سي وبو ته دی هغه څه کولای شي اوس راځو دا تاسو کو ال سونه شو نوم نفر دا طاهر وظیفه څه کارا کوک ماشه 15000 نه وای ماشه وای سوی نه ورته اضافه کین وینه زه کاغا 15000 نه کوم 15000 نه ماشه کوم نه دلته دا یو ال سم ورګه ها ال سک چیرې نه وو صحیح ده بیا دا غسیو ال سک موږ رمچې نه ورګړي ها خالي دا غي دا کافی اولاندې پسپون ک ال سک نه ونه بیا څه څه ورګه پلا سالاری چې سره ما جمع کوه صحیح ده کنه اوس ګوره راځم وای نوم دی چیرې خالد وظیفه یې شپاس ماشه اتل زره نه وای ماشه سوی اتل زره نه ورته زیات ځکه یو شرط هم که غلط شونی کوي ها که چیرې زه راځم دلته ورته وایم چې زه دا کمپاین کورن کړم ورته وای نوم د صدا نوم عرفات وظیفه یې کوه ماشم درې نیم زره پیدا نه وای ماش په سوی ګوره که چیرې دواړه کنډیشنې ګوري چې دواړه صحیح وي اگزیکیوټ کیږي او که نه نه کوي خو که چیرې زه راشم دلته ورته ولیکم اوس نوم نوم څوک ده حنیف ده صحیح ده کنه حنیف څه کاره ده ګارډ ده ماشم کم ده ایسته که درې زره پیدا نه وای ماش په سوی و دې خو ورسې دی نه ورسې دی نه به پوه شوې به ښه نو دا د اینډ کار ده کولی شي درې اپریټر هم ورکوي موږ څو اپریټر ورکړل دلته څو یو اپریټر که نه اینډ اپریټر ښه پوه شوې او شرطونه څو بل دوه یو دا او یو دا کولی شي لس شرط ورکوي و مشکل نشته دا سرخه اند دا بیده سر و اند دونه دا وز گورا فرض مثال زر از یو بل کار کنم خواه دا رخ رو دلتا لیکا ما چه سا یو ویریبل دیفاین کنم اول یو ویریبل جوڑو ما سترنگ دا چیشی دا پارا دا آیتم دا پارا خواه سترنگ آیتم بل ویریبل جوڑو اند پرائز دا پارا چیشی دا پارا؟ پرائز دا پارا بل جوڑو ما انٹ کوانٹیٹی دا پارا چیشی دا پارا؟ کوانٹیٹی دا پارا انٹ بل جوڑو ما دا ڈسکاؤنٹ دا پارا دا چا دا پارا؟
ڈسکاؤنٹ دا پارا او بل رازم اور طریقہ میں چھ سشائی اینڈ جوڑو میں چھ سشائی جی ڈسکاؤنٹ یعنی گیٹ ڈسکاؤنٹ سونا ڈسکاؤنٹ صحیح نا اور رازم اور طریقہ میں چھ اینڈ بل جوڑو میں چھا دا پارا آئٹم پرائس کوانٹیٹی ڈسکاؤنٹ بل اور دالکہ میں چھ سشائی ٹوٹل اور اینڈ بل جوڑو میں او پی اوریجنل پرائس دا پارا کوئی شوئے اوز زمونگ هدف دادا چھے نفر تا دے تخفیف ورکی خواہ نظر دائم چھے دونہ دونہ تخفیف صحیح شو اول دے نفر تا میسیج ورکی سی آوٹ خواہ هدف زمونگ دے افتا کنڈیشن نظر چھے دے بانے زان پی سی آوٹ آوٹ پوٹ ورکا ورطا ہوا ہے جیسے شہید ہوا ہے ورطا ہوا دے بائی چھے انٹر دا نیم آف آئیٹم چھے شیخ لے داغن نوم داخل کا صحیح دا CN input واخر دا چاہ دا پارا item دا پارا صحیح شو بیا ورطا ہوا ہے چھے سی آوٹ میسیج دے ورکی ورطا ہوا ہے چھے سوشے enter the price قیمت داخل کا صحیح شو آگنا وروس تا بیا سو کی CN input دا واخر دا چاہ دا پارا دا price دا بیا دی ہوا ہے چھے سوشے واز و سر ٹائم پیس آئے تو خدا با کافی اولان دی بیسا تو پیس enter دا چیشے quantity دادا واقع دا چاہ دا پارا quantity دا پارا بیا دی ہوئے چھے enter دا discount and percentage صحیح دا اور input دا واقع دا چاہ دا پارا دا discount دا پارا چھے سونا تخفیف وارکے صحیح شو سونا جنس اخلے و سونا تخفیف وارے صحیح دا لدین اور اس اچھے قیمتون ارشے وارد شوال اور تیم چھے سو کا جی ڈسکاؤنٹ مساوی کا دا چیشی سرا سیل ضرب دا کونٹیٹی خواہ سیل نشتا کنا سیل چھتا جی ڈسکاؤنٹ سونا تخفیف شو ارشے چی یہ انم دا گلٹ ڈسکاؤنٹ پرائز ضرب دا کونٹیٹی ضرب دا ڈسکاؤنٹ تقسیم پر سو سلو تخفیف کے با تخفیف راشی چھے سونا روپے دے پری خودی خواہ سو روپے ور کی دانا فر ٹوٹل is equal to سشے price ضرب دا quantity minus دا جی ڈسکاؤنٹ ہاں صحیح شو او پی is equal to سشے price multiply by quantity اب آخر کے درائی فی نفر دا آؤٹ پوٹ ور سی آؤٹ اس رازو توائی جی سشے سی آؤٹ آؤٹ پٹ دے ورکی اور توائی جیسے شئی ڈیئر برو یور ڈسکاؤنٹ سیدہ ایز محترم اور رستا تخفیف سو روپے شو سونا تخفیف تی شو جی ڈسکاؤنٹ کا دفتا سونا دولا سیدہ سی آؤٹ آؤٹ پٹ دے ورکی اور توائی جیسے شئی پلیز پی دا آماؤنٹ سونا آماؤنٹ پیمنٹ ہوکا سونا چپا چیشی کہنا ٹوٹل کہنا صحیح دا دونے تخفیف شاو دونے تعویل کا اور بیا سی آؤٹ آؤٹ پوٹ دے ورکی گرتا ہو دے بھائی جیسے شای دا اوریجنل پرائیس واز گورا شرط نشتا خا دا اوریجنل پرائیس واز سو روپے ہوتا پخوانے تخفیف خوانے قیمت ہو سونا او پی سونا ہو او پی ہو اس گورا را وقت دارا لے گا خا آؤٹ پوٹ ورکی دا چی ہوتا بھائی چرتا سیمی کولن نظر لگی چرتا سیمی کولن نظر لگی دا خواه اس پیو اسیشو کنم وای کم شی اخلی زا وای ارخا چی اخلی پرید وای یا پاکی اخلی پان نه سیشو سودان اخلی قیمت سوده پان پینزل سوار اخلی تا سودان اخلی دو دان اخلی سو تخفیف در کئی تو فیصدی کے سو فیصد تخفیف در کئی پینزل اس فیصد در توائی چھو رو رہا تا تخفیف سو سلور نیم سو روپے سو روپے ورکا دو زارہ پینزل سو پانزو سو روپے ورکا کنی اصلی قیمت سو روپے کے دا دری زارہ پینزل کے دا اس گو رہا سیدہ دیاری در منزو میں بریک لائن وقت دینا ورست سو کا
پیدا کنم بچه کنه دا اوست بودو اوست هنی فولا وای وای مونگ تا تلویزیون راکه زورتم چه تلویزیون قیمت دا 5000 و 200 5000 پیدا ثابت بیبوده در دست دیوی ویسه دری دانی در نیو جایی اخلا 5 دانی او جایی اخلا زورتم چه زد تا چه 5 دانی او جایی اخلا تا تا در مکده چه پیسه دا تخفیف کرد مده دا چیه وای چه تا یور تخفیف دی بونیم زر روپی تا تخفیف شد سو روپی راکا و لسنیم زر راکا کنی اصلیت که سو روپی که دی بونا تخفیف کار که ایگه نا روان دا کم شرط پاساس کار نکی دا اوز هر چا تا تخفیف کار که زورت ما در دا تخفیف نه معلوم اومه چه لده زینه در فیصده تخفیف لامه غزینه ریفاین که اومه چه در فیصده پویش بی لام ده غزینه رازه ما دا کمه دا تخفیف دیسکاونت دا استکومه خواه دا استکومه دا دواره او دایرکت ورطالی کمه چه دیسکاونت از اکوال تو سو دیسکاونت مساوی که دا سو سره در فیصده تخفیف ده دایوز گوره هر چه تا در فیصده تخفیف ورکی خواه چی شه اخلی؟ وای چی اخلی؟ اختر تا بوٹ اخلی زا اس کا شوز بوٹان اخلی صحیح دا سو جوڑا اخلی قیمت 3000 روپے دا دیو جرا کے او جوڑ مارتا صحیح دا کنا نو دتا وای چ بیان 500 روپے تخفیف شو 2000 لاکھ نو 3000 روپے کم دتا تخفیف کر کے پیو جوڑا کم دتا تخفیف کر کے صحیح دا او ازی دے اس کار کے روان دا نو وے زخات زی وے موس اخلا موس قیمت 100 روپے 80 روپے مثال دے ویل دان راکا پا دیگه مرد تخفیف ورکی دیش پیسا دا وی سالر بی پیسا دا روپای تخفیف شوی دا تشکو کندوز راکا کنی از دیتی آرکی دیش پیسا هر ستا اوریجنال بسوس موم دیسکاونت دینا خوز شرط لگه اوما وی امینا هر چا تا تخفیف ما ورکا چرت لسون زیاد چین اخسر آقا نفر تا تخفیف ورکا چه لسلورون زیاد جنس اخلی جنس لسلورون زیاد اخلی دا خو یو افتا زور دائم پا ار شکم تخفیف ما ورکا با آقا شکم تخفیف ورکا چه قیمت مرزر 900 روپے نجی گی خواه پا 900 روپے نے چھے قیمت ٹیٹو پاکے کے تخفیف کو مرمو چاہتا ہے بسیم کو سورتو اس کے چلور زیاد شاہ نخستل چلور اخستل دمرا تخفیف ورکا کہ لس اخستل بیا دمرا ورکا کولا شی بیل کولا کولا ایلسف لگاوا ایلسف لگاوا تا ڈسکاونٹ در تتر چیسا رمو مسا بھی کہو کہو زیاد دیکھا پوش میں اس پدیز ہے کہ مونگ حتف نادا زویم چھے تا چیر ہے یو چا جنس اخستا دا سی جنس اخستا چھے قیمت لے 900 روپے نا پورتا ہو یاو او بل سالور دانو نه بډې راخلي که یو چای اخیسته چې سالور دانو نه کم اخیسته بیا ته یا می کا میوه که یو جنس قیمت نو یعنی دواړه شرطونه نو سګور دا د سی ان نو وروسته چې کله دا ټول کارونه وشول نو اوس راځم ورته ام کنډیشن چک کا سوکا کنډیشن چک اف کچیره خاص خلاص چی شه وو پرایس قیمت وار گریٹر دین 900 قیمت دا 900 نه برو اینڈ دے سر راز اینڈ ور کا وخا سکا اینڈ او چی شی وس ول کوانٹیٹی وار گریٹر دین سر دا کله دا سی و سی دا نو ما در تو ویلی دلتا ملٹیپل گور سٹیٹمنٹ نی دی یو سٹیٹمنٹ نه دا بیا سو کا قوس خلاص کا غټ قوس خا بیا نو دغه کار راواخله دا ټول شان راواخله په دې قوسو کې ور گزار کا خا پوه شوې که چیرې دونه ول بیا راواخله په قیمت کې سور وای چې ډیسکاونټ کې 30% واچو دا او کو دا او کو بیا دا او کا صحیح شو او ورته وای ما الس و در غیر از ان سو کا در غیر از ان ام د پکارو کا خو ډیسکاونټ کې سور واچو مور کو تا پورا سی دے اس گورا کمپائل کا اور نے کبھی گورا چ سکی اس راضی عثمان عثمان وای وای ز یو دانا ٹیلی فون اخلم چی اخلم ٹیلی فون نو دا ٹیلی فون قیمت دا 8000 روپے 100 روپے دے وای یو دانا راکا ہے 100 روپے ورتا تخفیف کی گئی والے زکہ چنا سونے کی وجہ دتا وای چے ستا تخفیف 0 روپے دا تخفیف نشته ستا لپاره 8000 روپے دی اما 8000 روپے راکا زکه دای خپل سلورو نه ډیر ناخلی کنه یو دانه که خزن تخفیف یو شته در تمه ویل چې سلورو نه ډیر واخلی کنه دوه شرط نه کم نه کنه دا اوس ما صحیح شو کنه دا توای چې تخفیف نه نشته یو دانه که نشته اوس راضی یعنی فولا دانی فولا تا کسره دا سکه خرچه کوي خام انی فولا ساخری
جاولی اخلی خواه؟ جاولی قیمت نه سو روپی پینزه روپی دیوی خیزه چیستا کرا که او شلپا کرد سعی نه؟ سو روپی کی گی تخفیف؟ شاید میشه بزرست کی گی ده توایی چه تخفیف ستا سفر روپی سل روپی کی که سل روپی را کن زکر دی پینزه روپی گیشی که تخفیف میشتا خواه کوئی چو دوان شد روپی کانو دیر استاز زیاد تده کنه و کوانتیتی دیوی قیمت ارزانه ده کنه دوانه با جیگی کوانتیتی بم ده سالورانه جیگوی او پرایس بم ده سالورانه جیگوی دا که یه هم غلط شو بس بیانه ورکی تخفیف کنه صحیح شو او اوست رازی بس یو نفر دلانه بیتا آیتم جنس اخلی درس صحیح ده قیمتی او یو دانه قیمت او فرد مثالا لزر رو پی سو رو پی؟ لزر یو سردی مکمل فامیل گو ولی پینز دانیا نو دای وای چې پینځه زره دانه چې تاخله تا ته پکې پینځه زره روپۍ تخفیف شو ها سونه شو پینځه زره پلیز پی د اماونت سونه تخفیف وکړه د اوریجنال پرای 100 روپۍ وو 50 اصلي 50 زره کېده تا ته 15 زره تخفیف راکړه 100 روپۍ 15 اورا سي دي نو اورا سي صحیح شو کا نو دا مونږ سره د اینڈ کار دا هدف زمونږ د دغه اپریټر نه دغه چې دا اپریټر څه کوي کنډیشن یو جوړ کوي څه کوي بل مثال درته وکړم کنه پورا څه دی استاد سره ساده مثال ورکړې د دوام ساده مثال درته راځه صحیح شو دا راخلو ایسته کوو ها وګز دا کوي کنه ساده خو آسان دی اوس راځو دې کو اینڈ صحیح شو اینڈ اے کاما بی کاما سی کاما ڈی صحیح ده کنه اول به بیخي ساده کوی وي صحیح شو اوس ورته وایمه که چیرې څه اوسېدل شرط درکړم اف که چیرې ورته وایم ای غټ وو د سلو نه صحیح ده هماغه شرط کوم ایسته که ای غټ وو د څلورو نه اینډ اینډ لیریکو که داسې ولیکو داسې صحیح ده دا به وګورو ښه راځو ورته لیکو څه چلو او بی څه شی وو غټ وو د نه سوه نه صحیح ده بیا سی اوټ آؤٹپوٹ ورک اوټ وای چې څه دیر از ډسکاونټ فار یو دیر از ډسکاونټ فار یو ستا د پاره تخفیف شته خالي دونه دی ورته وای صحیح ده ودا وای کده ونه وای ودا وای ها او بل الز و در غیر از ان سی اوټ آؤٹپوٹ ورک اوټ وای چې څه شي سوري ورورا دیر از اس ڈسکاؤنٹ نشتا صحیح ده کنه اوس کرن کم زه اوس به ماته دا حدیف ولاوی نتیجه کې ماته ورکوټ کې وشي راکی دا به راته وایو که دا به وایي بلال څه کم یو میسج به راکوي دا که دا نو ڈسکاؤنٹ بھائی والے کو نو ڈسکاؤنٹ دلی دے سدا اب سچتا نہ سوال اچھا نہیں دی نو دوال نو ڈسکاؤنٹ چہ سن نہیں پے ویلیو کے صفر راضی مخ کے در تبی دی ہاں کوئی شے اے و صفر دا بیم صفر دا نو صفر چہ دا کو دا سالون نو اڑ کے دا کنا نا سالون دا دا نو اڑ کے نو مون توائی تا دا پارا تخفیف نشتا ویلیو اسائنمنٹ دی چھو وینی او کچیر زرا شم ورتا وری کما چہ سچے اے is equal to یو زره او پنځه سوه صحیح ده او بی is equal to دوه زره اوس به څه کوي همته به وایي چې ستا ستا لپاره ډسکاونټ صحیح ده وینې صحیح شو هر رقم چې د خوښې کولی خو دا مې ساده کوي د لپاره دا ساده صحیح شو هدف دا ده چې دا اینډ څه کوي کنډیشن یو جوړ کړي اوس ګوره زه یو بل کار کوم کاما سی صحیح ده او ورته لیکم دلته ورته وایم چې کنډیشن کې بله ورته شرط لګوم بل شرط دا ده چې اینډ او سی باید مساوي د دوو سره سی اوس به موږ د کوم یو میسج راکړي لاندې کبان دی دا یو کدا وای بالکل ځکه ما ورته ویلي چې په سي باید دوه سره وي سي کې لا تر اوسه دوه نشته کار کوي نه ځکه سي باید مساوي د څه شي سره دوه سره وي اوس ګوره موږ ته بیا هم وایي چې تا دپاره تخفیف
نشته تکه چې په سی کې دوا نشته ده او زه را زمو ته لیکم چې سی از ایکوال ټو 15 اوس موږ ته دلاره میسج راکې کوم نه راکې نه پلا نو تکه کنډیشن کې دوی ښه کوم پایلا وره صحیح شو او که ورته وایم چې سی از ایکوال ټو 2 سی کې څو راځم 2 نو کوم پایلا وره صحیح شو وای ډیر د څه کوم نو کولای شي لاس شرط ورکې هغه مشکل نشته دی څنګه ته شرطونه ورکې ورته ورکې او اوس راځو یو بل کار کوو نو دا موږ سره اینډ شو بل آپریټر موږ لرو د آر په نوم که چیرې موږ داسې کړي وي ګوره آر کوم یو آپریټر به درته ویښیم دا خو اینډ و ښه په اینډ ورسېدی که نه که نه ورسېدی دا داو صحیح شو دې ته بچی وای آریا آفرین اوس بس کو داو صحیح شو داو سمانا ورکی زیو بل کار کو ندی پا زیم داو صحیح ده کار ستا سی کی دیو آجو آرکا ها صحیح شو کنه کنه ده سی خا او ست کار کئی کرن که منگتا با میسج کی سرا کئی اول دا ایستا کومه بیتا دا سارا نا ڈائریکٹ میں بیس لیکن کن سیدا اینڈ اے کاما بی زون سور توائی مخا ایف کچیرے اے چیشے ہو اے غٹو دا پینزونا اے غٹو دا پینزونا وقتا ایم آر یا چیشے ہو بی غٹو دا پینزونا یا اے غٹو دا پینزونا یا بی غټو د پنځو نه سی اوټ مونږ ته آوټپوټ کې میسج راکا ها سم میسج راکا راته دی وایي چې څه شي څنګه ورو چلې شي خلاص یو شی دی مونږ څه پکو او اس که چې یو یو دی وایي چې څه شي سوال چې دی وایي سیدا سوال یو وایي اوس به څه کیږي سی اوټ او راځو دلته سیمې کولم کچیر زه دا رن کوم مونږ ته به آوټپوټ کې اوس کنګریچولیشن وایي که به سوري وایي ولې اے هم له پنځو نه غټاله ده او بی هم له غټه ده مونږ ته څه وایي وایي کنګریچولیشن دا ولې دا څه قصه شوه صحیح تھا کہنا پا رہے ٹھیک ہے نا فضل دے تو خوش ہے لس اور کہنا ہم تو سوائی کنگریچولیش بی ایم مساوی کا وہ دس ہو سارا اللہ سو سارا ہم تو سوائی کنگریچولیش والے ساری او دلته ورته وایم چې دوه او دلته ورته لیکم چې څه شی دوه اوس به دا لاندې وایي ښه صحیح شو یعنې که له دې نه یو قیمت هم جیګو نو موږ ته به هغه شرط کار کوي یعنې مخکې ما تخفیف ورکوو چا ته مې تخفیف ورکوو چا به چې له لسو نه جیګ شی اخیسته نه خو نه زیات قیمت به مې نه سو نه جیګو اوس زه کاله ته زور کوم چې ځه که چا ډېره مخکې تخفیف ورکوم یو دانه مخکې قیمت یې جیګو نو آر کولی شو ښه خالی قیمت کې دوه خبره دونه ده چې په اینډ وار کې دا مرنه چې اینډ اینډ ټول شرطونه ګوري کچیر ټول صحیح ول بیا تر کیږي کچیر ټول نو صحیح بیا فالس ده او آر چې دا آر ټول ګوري کې یو هم پکې صحیح وو بیا خو شې بیا دا نور کې غلطه مې مشکل ده یو شرط مې په تری کار کې خپل کار کې وکړ وخونه زه کوم چې زر زر سره ختم کو صحیح شو کنه په دې موضوع خو رسیدو ها اوس راځو بل خبره ده ڈبل آپریٹر مونگ سر چیشے نا ناٹ ٹو ریورس دا ریزلٹ آف اے کنڈیشن شرط سے کئی ریورس کئی ہے سر چپا کئی ہے کنا پروڈیوس از ٹرو اف کنڈیشن از فالز پروڈیوس از فالز از کنڈیشن از ٹرو کوئی شوئے اولے چی صحیح مانو کنڈیشن از فالز اولے پوئی نا شوئے موز گورا
نو زه نه پوهېږم زه خوله یې در وایم راځه ورته لیکو چې څه شی اینډ اے اینډ اے از ایکول ټو لاس ها اینډ بی از ایکول ټو سو لاس اور څه طریقه مې فکر چیرې اے چی شی وو مساوی وو د سو سره لاس او بل چی شی وو همداسې ده که نه همدا شی ده او ناټ بی مساوی ده لس سره صحیح ده که نه موږ ته اوسپوس راکړه راته ووایه چې څه شی سی اوټ آؤټپوټ راکړه موږ وایي چې څه شی یو آر ایکسلنټ څه شی ایکسلنټ او سو در غیر از هنو دیوایی چه سشه سی او نوت پر دوار که او دیوایی چه سشه یو آر لیزی صحیح ده کنم خا اوز که چیره مونگ دارن که او دا لاند سٹیٹمنٹ بی اکسیکیوٹ که ای که برا خا اوز گورو دلتا سی آوت که چیره مونگ گورو ایف دا کندیشن گوری که چیره ای مساوی با دالا سو سارا او بی نو مساوی دالا سو سارا پویشت بیا بدا که اوس مونږ ته دا مونږ دغه بسیج ته ورکړه پوه شوې که نه خو مونږ دته چې کنډیشن ریورس کوي ښه اوس چې کله مونږ دا سټیټمنټ رن کوو دا څه شو اف کچیری اے مساوی و دلا سو سارا اینڈ او ناٹ دی گورا سیدھا کنا او آگا دا سنو خا یا آگا دا سنو او کچیری زرا شما دا مویل جی دا یا و سیدھا از گورا مونتا سوائی دابل میسیج ناٹ کچیری اے دلا سو سارا و یعنی دوارا باید غلط بود دلا سارا جی و سو گورو کنا دا بود بیا هم دا مسیج ولی که چیر ای چی شی و خوزا خیر ایکوال سره ورکی دون ازولی خبران دا غشار چه رقم تایی تاسی که ولیش ایمپلیمنت که بلا طریقه بانی دل دا ایکوال خو هدف دا چه نات سه دا کندیشن سه که ریورس که خواه نات ایکوال تو او آقا دا سه نو پروڈیوس ترو اف کنڈیشن از فالس که چیر شرط غلط تو نس ترو دا کنه زکر دا نات دا نات ریورس سر چپا کار کهی کنه او کچیره فالز وی په شرط دی چې کنډیشن ټرو وی نو نتیجه به دا سره واسي فالز په ټرو کې به فالز په فالز کې به ټرو را واسي ها نو دا د دې دا دا اپریټر موږ سره دی ته ویل کی کمپاونډ اپریټر ها کولای شي تاسو اوس دا یوز کوي ګوره یوزینګ اینډ اپریټر اټ ایکس وای اماګه مثالونه چې موږ کار کړی دا تاسو خپل ځان سره وکړي اف کچیره ګوره دا ویني دا دای د سیونی سي دلته قوس کې ونی سي دا کنډیشن کې امپلیمنت کوي ها تنانه کچیره چی شیو ناٹ ایکس مساوی یعنی کچیره ایکس دا تو سره مساوی نو نو دا ونه زو نه ځان په تکلیف کوم کچیره ایکس دل ډایرکټ قوس کینه نه سمات دی یو مساوی په چی ور کوم ناٹ وړه خبره او چی شیو خپل ویلی کو ناٹ بلی کو کا سین دا علامه ویلی کو دا اوس نو په دې باندې خو رسید کنه اوس موږ سره بل موضوع دا نیسټډ ایف کم سټیټمنټ دا نیسټ اٹ اف سا کار کوي نیسټ اف سټرکچر اف سټیټمنټ ود ان اف سټیټمنټ کړه چې په یو اف کې دنه نه بل اف راشي نو هغه ته چی ویل کیږي نیسټ اف ها په یو اف کې دنه نه بل اف راشي زور تا یو نه فرق د افغانستان او که په افغانستان کې د کابل خو هیڅ پی که د افغانستان او په افغانستان کې د کابل او که په کابل کې د باسي واده بیا دا ستاره دوه صحیح او که نو بیا دنه کوي نو اف پا اف که دانا نا اف دیتا چی ویلن کی گی نیسٹڈ اف وائی خان اف سٹیٹمنٹ ویدر اف سٹیٹمنٹ اس کالڈ نیسٹڈ اف سٹیٹمنٹ ایٹ از ریکوائرڈ وین سیریز آف ڈیسیژن آر انوالوڈ مونگو ایلے چه کلا سیریز یا سلسلہ دا دے شانوی مثالا زور تایم کچی رے نفر فیصدی دا دونو نجی گوالا انتخاب کابلو او دیدی مکتب رفاریو او پلار نو میداشیو بیا دیورتو ہوئی دیدی تکامیاد کنو نه دی وای ګور سیریز یا سلسله د شرطونو موږ ته وځه کړل نو وین اوټر کنډیشن از ټرو نو که چیرې سو سی بیرونی هغه خري خري شرطي هغه ټرو شو کنټرول انټر انټو د انر اف اس منی اف سټیټمنټ کین بی یوزډ انسایډ انادر اف سټیټمنټ موږ ویل چې که چیرې د یو اف کې دمنه سو دانه اف یوز شې نو دې تاسو ویل کیږي
نستد اف ورته ویل کیږي. اوس راځو موږ دلته، اوس ګورو نستد اف ته. زه راخلم دا دلته صحیح شو. اوس ګوره دلته چی لیکل شوي دي. ښه دا سټیټمنټ یې وګورئ. وای سی فار کمپیوټر، ای فار الکترونیک، ام فار مینجمنټ، اینڈ سی جن، اینڈ رول نمبر، سی این کا ان پٹ واخلہ. دا چا دا پارا پروگرام دا پارا، بل دا چشی دا پارا دا سی این دا سی جن دا پارا او دا دا کمنٹ دی کنا. تو کمنٹ لا تو رسن پہ جانے اس ارازو دل دم کو دے کے دالی کو ولے سنگل لائن ملٹی لائن کمنٹ میں درد ہوئے. اب سا اب پروگرام کو سلام دے کے نو خدی کے بتا کمنٹ چھ ویندا تو نہیں دی کنا پروگرام نہ دا چھی اس کورا اف کچیر چی شیول پروگرام مساوی و د چی شی سرا سی سرا. یعنی پروگرام د چی شیو کمپیوٹر و ها یا پروگرام چی شیو کمپیوٹر سمانا زګه پغټو کوړو حروف د ورنه کړي کې دای شی نفر ځوان وای سید یو نفر ک کمپیوٹر ویلې اف سی جن 12 کچیر لاس دولس یولس دی بټایونه کې راته ها یا لاسو کې راته یا یو لاسو کې ګوره دی یو اف کې دنه نه بلې فراغلې ها. بیا کچیر رول نمبر هم دغه شوی وو سیدا سی اوت اوت پټ ورک یو ار اتورایزډ کمپیوټر ساينس سټوډنټ ال سو در غیر زونه دوی جن نه پوه شو ال سو کچیر هغه نه وو نو تو دی چې ور سی جن ډز ناٹ میچ ال سی په در غیر زن پروگرام از اکوال ټو یو ای ورسه دی په دې معنی باندې یانه ورسیدی ولی اون رسید اوس گوره خواه زار ازم یو بورسی ها راوته دا لیلی ها راوته دا نومی چی شده دا کمپیوتر ساینس شاگرد دا پاره دا خواه نومیم عبدالمالک دا سیده دا راوته اوس او بل چی شده پا کم تایم که رازی سهار وقتی که رازی کچیر نوم عبدالمالک و سهار وقتی را تا سایدا بل چی شیو بلو کمپیوٹر ساینس شاگر دونو تو دی وای جتا تا اجازت شتا نای لیتا مفری دستا دا پارا سایدا او کنه ہو گیا جنگی اوز گورا اوز گورا سکار کو ویریبل ڈیفائن کرنا اینٹ نیم اینٹ نیم سایدا بالکل صحیح ہے. لاتورو سے جنوب پر انٹیجر کی لیدہ لے رہا سٹرنگ نیم ہاں اور آزو اور طریق کو جیسے شے راول بورتا ہے جنوب دی چی شیدہ بیادی بورتا ہوا ہے جیسے شے سٹرنگ ڈی پی ٹی ڈی پی ٹی مانا ڈیپارٹمنٹ کم ڈیپارٹمنٹ کے ہاں اور بل چی شے بھی سٹرنگ سیجن صحیح ہے سہار وقتی یہ مقامی ہے کم ٹائم کے اوس رازم ورته اول سی اوت نفر ته میسج ورکړ ته وای چی دی ورته وای کچا سټوډنټس سټوډنټس افریش ورته وای چې انټر یور نیم نو دې داخل کړ چې نو دې چی شه دا لاغه نو ورسته سی ان ان پټ دا واخلې دا چا دا پارا دا نیم دا پارا سی اوت اوت پټ دا ورکړ ورته وای چې څه شه ها خیر خدای به خیر دی انټر یور ڈپارٹمنٹ صحیح تھا سر انسرٹ کا ڈپارٹمنٹ دے انسرٹ کا ہاں او بل دسوں کی سی این ان پٹ دوا دا چاہ دا پارا دا ڈی پی ڈی دا پارا بیا دی اور توائی تھی سی این ان پٹ واخلا دا چاہ دا پارا آؤٹ پٹ ہو گیا اور توائی چھ سشے انٹر یور سیشن صحیح دا اوس زار از مو دم سین انپوت واخلا دا چا دا پارا دا سی جن دا پارا او دا بجو صحیح شو اوس ز شرط ور کوم درې شرط ور کوم درې واړه صحیح گن درې واړه به ماستر کوم اوس ور تایم سی ان اوس ګوره خبره دل دا زوري ده ها سی ان ان سی ان اف کچيري صحیح ده نیم مساوی شو د چا سره د مالک سره صحیح ده نیم کی چی شو لیکل شوی ور مالک دا یو اف صحیح ده پا
پدی اف کی وز دننه بیا راز مرته کم اف کچيري پوي شوي نش وي پوي اف کچيري بیا سوس واس ڈپارٹمنٹ کی دفتر اس ڈپارٹمنٹ میڈیکل کم او بیا خلاص صحیح شو صحیح دا صحیح دا اف بیا کچیرے اس کو اس ای دا اس از ایکوال ٹو سچ مارننگ صحیح دا دا ٹول شرطوں کا صحیح ور گورا اف کے دانا نہ اف بیا پ اف کے دانا نہ اف او بیا وتم سی سی او ڈاٹ آؤٹپٹ ور کو تو ہے چا سچ ہے Congratulation. You can. Tishe. Tishe. You can stay and hostel without charges. Say that. That was the way. Was gora to settle the dacha. Brava she didn't. اور تمام ایلس کنه و بیا سوکی سی اور ڈاٹ پٹ ورک چی دورتا وای نا سوری خودی وای سکه مشکل ده کم نوم دی عبد المالک نه ده کمپیوٹر ساینس کنه سار وقتی کنه څه خبره یو کین ناٹ سٹے اور تو دی وای چی سوری برادر ناٹ فار ڈیسیژن دا ڈیسیژن دا پارا نہ دا یار تو دو دی وای جو سو شے سیجن اس ان ویلڈ ہا سکے مشکل لا سیجن کے دا مشکل لا پیش پہ ایلس و در غیر ازان کدا سے نو بیا دی سی اوٹ اور فٹ ورک تو دو دی وای جو سو شے سوری یور پروگرام از رانگ سٹا پروگرام چھے دا غلط دا او ایلس کاغم نو بیا دی ورته سو وای ما ته سیو ډاٹ پر دی ورته ورته دی وای چې څه شي سوري یو ار ناٹ افتر مای صحیح ده نه ده صحیح که صحیح ده دالی ده اوس راخلم دا کمپیل کوم اورم کومه ګورو چې څه غلطی ده دا څه غلطی شو اوس به وګورم دی بل چې کوم غلطی ده دا وایي دوه غټه غلطی ها غلطی خو زیاته زخت زیاته غلطی ده کنه نو کدا یو هغه یو اسمو د باډی نه باندې لیکلای ښه یو اسمو د باډی نه باندې لیکلای او را خو دا بل د څه وسته ته ځم مرام صحیح ده خو صحیح شو کنه کنه شو صحیح تا کوم کوم سی اف لیکلای به ماغه سیار پم په ماغه اما اف لیکلای په ماغه پاینوم دی چې دتا پاینوم مې را پات دا کمپیوټر ساينس وای دی سی جن کې مارن کې راځي دتا وای چې سوري یو ارنټ عبدالمالک نه نور کوم څه نشته صحیح ده مارن کې مې او کمپیوټر ساينس کې عبدالمالک نه عبدالمالک سره راځي اوس دل ترازی دا نفر وای چې نوم می مالک ده دایره خزا بی بی ای وای وای سیدا مار نه کیم صورت وای سوری یور پروگرام ته پروگرام ده کنه دا دې ته پاره نه ده سیدا کنه صحیح شو نه شو صحیح هو اس ګور راز دل ته موږ ته سیدا بیا راز یو بل نفر چې شه راز نوم دې چې نه مالک راز سیدا مالک راضی ده کمپیوٹر ساینس واغه ده ماسپخینی نه راضی ده ایونینګ کې خپل مالک دا غراغه ده ته چی وای سوري برادر سیجن از نه مونږ غلط سیجن ده دې سیجن دې پاره نه کوی شو او زر اعظم دل ده اوس په چیرې څه دارا واخلم داران کم اینو نه چی ده ها مالک وای ډپارټمنټ کمپیوٹر ساینس او سیجن مارنګ بیا ورته وای صحیح شو تا دونه قصد او تدن تفاتی که دلن شد از تا دفار گوره دیتا ویلن که یکی نسترده نسترده خمزق زیاد پکاری گی خواه
سکیگی؟ میر بکاریگی اوز با تا دقا کارو که که چیره نفر پا یا مضمون کم ناکام ناکام دو دوید او ارتو دیوائی چه پا دقا مضمون که ناکام پویش بی؟ نبی همه چه بس بیسنگ کوی تا اوز نسترف کوی خواه دا کار بو که دورمانده نو دا مونگ سر شو نسترف فراتنون که ورز با بیا پا نوی سترکچر پا نوی موضوع باید خیر خبری کن دا مونگ سر نسترف تخواه دیر مثالون بستاسی زان سر پا که او کارا وی پویش بی؟ خواه سی پا طریقه دا سنتکس و سترکچر و ساختمان هر شه لیکل شوه دخواه پویش بی؟ که چیر دا و بیاده سی وشی دا و ده سی وشی علته وی کنه وی دیر مثالون با که نورمون کارا وی خواه دا بس